زساخي زمان چې تاسو ګوري انصاف نیوز نن چې د کیم و اپډې جلوستا و دا کیم دینن وصلی دی دا ته نچکاری خلاف دی چې کیم خبرې دی دا کیم دی مطالبه دی هغه به تا خولي ارسی چې پروګرام وکړي दादे वापदा दे निचकारी खिलाफ पेट्रोल मुल्क से दा एहतजाज दा दादे पाकिस्तान वापदा हाइड्रो वर्कर यूनियन दे खुर्शीद साहब दे निजामानी साहब दे इकबाल साहब दे पकाल बंदे पेट्रोल मुल्क से दादे निचकारी खिलाफ चे दे पेस्को दे वापदा दे निचकारी खिलाफ था दा काल दा पर 17 तारीख को इंशाल्लाह मीर इस्लामाबाद तदरीमी वो दे डी चौक तो मखेतावे दा एहतजाज आज हो या कही نن پخپل خپل ځای شه دا ودین آباد وې دې ډی چوک په اسلام آباد شه وې چلو په شکل شه دې هارې ضلع نه نو آزې وې ان شاء الله تو سه دا مخلیق کس یې چې دې وابډا مزدور هر چیک دا و دا خلق څغوري چې دې وابډا نچکاری ما کوا ککین دې شه غلطی دی تو سه اصلاحات پر شو کیه و تو نچکاری ما کوا دې وابډې چې کیم جلوس ہو یہ احتجاج دادا خالی صرف پانی شندہ دار دے صبح پساتا منہ دا ہے ٹولا صبح ہے بر پختنخوا دا پروگرام نہ گیادا احتجاج لا گیادا نچکارے خلاف موجودہ حکومات چی کم دا وہ اپڈے پتہ شوا دا چی میں یہ نچکاری کا ہے خدا نچکاری میں پیو سراتا نور درمانے وہ کچھرے دے 15 تاریخ رہا تھا اخپل زید واپاس نکو راج دائی زید خیر دا زید خیر دا بے 15 تاریخ نا میرا دے کا پیسہ آباد سے درنا ہے دوخه 124 دین کړي وا او کدای چې میډیا 324 دینو تا وکړو و دې یو وخت راته نه کوي چې سره سره د نچکاری اډر واپس نه و خوستي او ملزمین سرکوري ملزمین چې سم را دي و دې یو په حق فیصله نه کړي او مشته نوټیفیکیشن نه روکړه یو وخت راته د احتجاج جاری وي او د 11 تاریخ احتجاج زمير مشرو نه چې هغه امیر مشر یو اقبال خان دا یو نور لامین خان دا او یو اسلام خان دا کہ ایک پواجا مندے 11 تاریخ یہ پاسپورٹ شو و آئندہ دے پر 15 تاریخ تو ایسا آباد ڈی چوک مندے دار نوی پر 15 و پر 17 تو سے دیکھال کے خبر غروی دلے چی دا کیم دے دیئے دے جلوس خلاف دا کیم جلوس دیئے یا سلاو دے نچکاری خلاف تو سے دیئے خبر غروی دلے امید دا چین صلی اللہ تو سے پیشی ہوستا جزا خیزمان انصاف نیوز کی مرامین اساس سر اجزاد غروی دے خدای پامان